د نړۍ د نورو برخو پرنګه په خیبر پښتونخوا کې هم د لوی اختر تیاری روانې دي، خو سوداګر وایي د سارو منډې د منډې ښکار دي او شل پیسه د خلکو د غربت له وجې قرباني پریښې دي. څو کسانو به قرباني کول هغې کې 20% نه کې 80% کوي، خو ساروی د نور کله پلیول باندې زمونږ به دا روټین چې مونږ به د فیصل آباد نه یو ګاډی روړو هغې کې وم 12-13 ساروی رو رسول، نو 15 به ترې په هغه ورځ د کلو والا راله لوا به یې اخیستل. مونږ به هغې سره نورې پیسې کړې او بیا به لاړو دوباره به هم روړل. دا پیر هر بیپاري لکه سم ورکه اکه 12-12 ساروی روړی دي او هغې ته ناست دی. وجوهات دا دي چې څوک سودا لا نه کوي. د خیبر پښتونخوا په مختلفو برخو کې د قربانۍ د سارو میلې لګېدلې دي، خو په دغه میلو کې د اخستونکو تعداد ډېر کم دی. اخستونکي وایي د تیر کال په مقابله کې روان کال د قربانۍ یو څاروي 40,000 روپۍ ګران شوی دی. په دې میلو کې د وړو او غټو سارو ګڼ تعداد لیدل کېږي او د یو څاروي بیه کم نه کم 1,60,000 روپۍ او زیات نه زیات 3,50,000 روپۍ ده. اخستونکي وایي د ګرانۍ له وجې اکثره خلک د سنت ابراهیمي پوره کول توان نه لري، ځکه چې ګراني شعار یو شی وخته کار نشته، روزګار نشته، مینګایي شوله، نو یو غریب سړی به پروس کال قرباني کوله هغه سخت کال نه شي کولی. ولې چې په هغه کمې سختې رالی د وړو ترړې ته وګوره، چینې ته وګوره، ګوړې ته وګوره، 1,500 روپۍ دړی ګوړه شو، نه غریب پیدا کم ځای نالي هغه بچونه، نو قرباني ته ځکه پاتې شو. سوداګر وایي ګاک نه راځي او په سارو د هغوی خرڅونه زیات شوي دي. دوی وایي زیاتره د قربانۍ څاروي د پنجاب صوبې نه راځي چې ورباندې کرایانې او د خوراک خرڅونه یو په دوه سوا شوي. سیزن کې اوس په 1,20, 1,30, 1,50 پورې چې کوم دی چې څونه میله ګرمي دومره ګاډي ګران راځي، په دغه وجه باندې په سارو ډېرې زیاتې خرچې شوي دي. دلته چې څاروي رو رسي یو یو څاروي باندې چې حساب کې دروازې 1,500-2,000 روپۍ دروازې خرچه ده. د بوري یو بوجه په 5,000 روپۍ ده، د بوسو بوج په 1,500 روپۍ دي. شنې ګیاګانې، جوار، مشینان، نو د خلکو خبرې هم ټیک دي، خو څاروي خلکو ته په داسې تعداد باندې ولاړ دي چې دی پې ګرم نه دي. د پاکستان د شماریاتو اداره وایي په ملکي کچا د ګرانۍ رفتار 38% نه زیات دی او روان مالي کال په پاکستان کې د سرکاري شمیرو مطابق د خلکو مجموعي آمدن د 1,78 نه 1,515 ته راکوز شوی او په غربت کې اضافه شوې ده. ریاض حسین، وایس آف امریکا، ډیوا، مردان.